د افغانستان د ټاکنو پر سر درا پورته شوې لانجې حل ته د ملګرو ملتونو د عملی هڅو فایل نما به نقش خود منای سیامی پروسه انتخابات به رهبری افغان ها مدیت افغان ها ادامه میتن د ټاکنو خپلواک کمپیسون پر سر د حزب متحد ملت لخوا جدی تورونه او د ایران او د نړۍ شپږو قدرتونو تر منځ د اټومي لانجې پر سر خبرې بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن پنجشنبه د روان مریض کال د چنګاک دولسمه چې د 2014 میلادي کال د جولای له درېمې نېټې سره سمون خوري پام راګرځوم د دې مهال بشپړو خبرونو ته زه زمریالی عباسین یم په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي څانګې یا یوناما ویلي په افغانستان کې پر روان ټاکنیز حالت کې د ټاکنی حالت د پای ته رسولو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکوي د یوناما ویان ټینګار کوي چې د کاندیدانو او په کابل کې یې د بیلابیلو هیوادونو د سفیرانو ناست را بللې وه او دوی هیله مند دي چې دا ناسته مثبتې پایلې ورکړي وروسته له دې چې د افغانستان ټاکنې له جدي ستونزو سره مخامخ شوې او په دې ټاکنو کې د پراخو درغلیو په اړه شوې ادعا د دې سبب شوه چې د ټاکنو له بهیره یو کاندید ووځي د دې بهیر د راټوکېدلو ستونزو د حل لپاره هڅې پیل شوې دي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي څانګه یا یوناما وایي د سې شنبه په ورځ د ولسمشرۍ دواړو کاندیدانو د امریکا د سفیر په ګډون د بېلابېلو هیوادونو له سفیرانو سره په جلا جلا ډول لیدنې کتنې کړې دي یک فرصت برای هر دو طرف مساعد شد تا در مورد مسائل مربوط به انتخابات و همچنان در مورد ای که به چه شکل میتوانند در این پروسه را بیشتر به جلو ببرند صحبت صورت گرفته یوناما به نقش خود به نای سیامی پروسه انتخابات که به رهبری افغان ها و مدیریت افغان هاست ادامه میده تا ای که بالاخره در عاقبت یک نتیجه بار بیه که بر مردم افغانستان قابل قبول باشه خو آیا د ناستې تر کومه بریده کولی شي اغېزمنې وي د ملګرو ملتونو سیاسي څانګه یا یوناما وایي ایله لري د ناستې د ستونزو د حل لپاره یوه لار وي تلاشهای ما جریان داره و هدف از تمامی تلاشهامی است که ما بتانیم بالاخره یک رای حل را برای بین گفتیم خود کاندیدا و همچنان بین کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان یعنی یک رای حل بین خود افغانها پیدا شده دا په داسې حال کې ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو لانجو د حل لپاره د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو د پایلو اعلام د روانې میاشتې تر شپاړسمې نېټې ځنډولی دی د ولسمشرۍ د معترض کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله د ټاکنیز کمپاین مسؤلین وایي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د راتلونکې دوشنبې په ورځ د ټاکنو اعلانېدونکې لومړنۍ پایلې دوی ته مشروعیت نه لري د دغه کمپاین رئیس نصرالله بریالی ارسلایی وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا د 1930 محلونو د رایو د بیا شمیرنې لپاره د میکانیزم پر سر له خپلې سیالې ډلې سره تفاهم ته نه دي رسېدلي هغه زیاته کړه چې د دوی تخنیکي ټیم په د تحول او تداوم له تخنیکي ټیم سره وګوري او پر ځینو مسایلو به هم ورسره خبرې وکړي د راتلونکې دوشنبې په ورځ باندې د انتخاباتو لومړي نتایج اعلان کړو چې زموږ له نظره دا کار هم د منلو وړ په دې نه دی چې تر اوسه پورې پروسه شفافه شوې نه ده د درغلیو تحقیق نه دی شوی ناپاکې رایې د پاکو نه نه دي بیلې شوې نو په دې اساس سره دغه اعلان چې کیږي په دې اعلان کې به نو ناپاکې رایې شاملې وي او دغه اعلان چې دی په خپله مشروعیت نه لري حزب متحد ملت وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس او د افغانستان د برخلیک سره خطرناکه لوبه پیل کړې ده دغه حزب د ټاکنو د خپلواک کمیسیون پر رئیس احمد یوسف نورستانی تور لګوي چې له وړاندې د ټاکنو د بحراني کولو نیت درلود له مکررو تماسونو سره سره هم ونه توانېدو چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رئیس غبرګون ترلاسه کړو د حزب متحد ملت رئیس عبدالرحیم ایوبی د ټاکنو د خپلواک کمیسون پر رئیس احمد یوسف نورستانی تور لګوي چې د ټاکنو د بحراني کېدو مسبب نوموړی دی د هغه په وینا احمد یوسف نورستانی د هیواد د برخلیک او د خلکو له رایو سره خطرناکه لوبه پیل کړې ده د نورستانی دا خبرې یو ترتیب شوې برنامه بولي
نورستانی د افغانانو په سرنويش باندې خطرناک لوبه شروع کړي ځکه چې د یو اړخ د ټاکونو کمیسون په ملیونونو ډالر د یو قانوني او ملي پروسې په نامه مصرف کړي او د بل طرف ته نوماندانو ته د سیاسي جوړجاړۍ نصيحت او لارښوونه کوي. د دغه حزب غړي وایي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسون روستۍ کړنې تنور ته د خسو او خاشاکو د اچولو معنا ورکوي. دغه حزب د هیواد د روانو حالاتو په باب د اندېښنې تر څنګ له دې سره مخالف دی چې د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر اشرف غني احمدزی له ډاکټر عبدالله عبدالله سره وګوري. د دغه مطبوعاتي کانفرنس د لارې د ډاکټر صاحب اشرف غني څخه په کلکه دا غوښتنه کوو چې په هیڅ عنوان باندې په هیڅ دلیل باندې د سیاسي جوړامت په بنیاد باندې چې کوم حکومت جوړیږي هغه زموږ دپاره قابل د قبول نه دی. نه د پردې تر شا چې د افغانستان د خلکو د ارادې خلاف کوم حرکتونه روان دي که دا د هرې خوا تنظیمیږي دا د افغانستان د خلکو دپاره خطرناک دی. دا په داسې حال کې ده چې د زمري په یولسمه نیټه به نوی ولسمشر د لوړې مراسم پر ځای کړي او افغان ولسمشر حامد کرزی هم د قدرت لیږد ته تیار دی. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې څارونکي پلاوي د ټاکنو د لومړنیو پایلو له ځنډول کېدو هرکلی وکړ. په کابل کې د اروپایي ټولنې د ټاکنیزو ارزونو د څارونکي ډلې رئیس ټایس برمن وایي د لومړنیو پایلو ځنډول به د مشکوکو رایو د پیا پلټنې زمینه برابره کړي. دغه پلاوی د ټاکنو له خپلواک کمیسونه غواړي چې د 1913 ټاکنیزو محلونو د څېړنې سربیره د یو مشخص کاندید په ګټه د ډیرو رایو د استعمال مسئله هم وڅېړي. د اروپایي ټولنې د ټاکنو ارزونې د څارونکي ډلې رئیس که څه هم د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو د لومړنیو پایلو نه اعلام د افغانانو په ګټه بولي خو وایي چې د پایلو پر روڼتیا باید کار وشي. دا یې ټینګار کوي چې شاکمن ټاکنیز مرکزونه او محلونه باید په ژوره توګه وڅېړل شي او د دې څېړنو لمن هم باید پراخه شي. هغه وایي په هغه محلونو کې چې د یو صندوق رایې له 1595 زیاتې وي باید وڅېړل شي. اروپایي ټولنه د ټاکنو د خپلواک کمیسون لخوا د رایو د پلټلو په دلیل د ټاکنو د لومړنیو پایلو د اعلام له پریکړې هرکلی کوي او د ټاکنو معتبره پایله د یوه باثبات افغانستان لپاره اړینه بولو. دا بنسټ د ټاکنو له خپلواک کمیسونه غواړي چې له دواړو کاندیدانو سره په جوړجاړي کې د مشکوکو رایو ژوره څېړنه وکړي او ووایي له ځنډه پرته دا کړنه له فني اړخه شونې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسون 1913 ټاکنیز محلونه پلټي. د اروپایي ټولنې څارنه ښیي چې نور اړخونه هم وڅېړل شي لکه د رایو ورکولو په یو مرکز کې یوه کاندید ته د ډیرو رایو ورکړه او د ښځو او نارینهو ترمنځ د رایو په استعمال کې ښکاره توپیر او دې ټولو مواردو ته په پام یو شمیر محلونه چې ننګونې یې راولاړې کړي. ممکن له ټولو 22,828 محلونو 6,000 له ستونزو سره مخامخ وي. اروپایي ټولنه د افغانستان د خلکو په ټاکنو کې د بدلون لپاره له نړیوالې مداخلې سره مخالفت لري او د ټاکنو خپلواک کمیسون هڅوي چې پاکې رایې له ناپاکو رایو جلا کړي. ولسمشر حامد کرزی د یو فرمان په ترڅ کې د ترهګرۍ د تمویل د مخنیوي قانون توشیح کړ. د ولسمشرۍ ریاست مطبوعاتي دفتر په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې ولسمشر د هیواد له عدلي او قضایي مراجعو څخه د ډاډ ترلاسه کولو وروسته دغه قانون چې له ملي حاکمیت او بشري حقونو سره ټکر نه لري د دوو مادو په ترڅ کې توشیح کړ. د ولسمشر کرزی د فرمان په لومړۍ ماده کې راغلی دي د افغانستان اساسي قانون د 46 مادې د 16 فقرې له مخې د ترهګرۍ د تمویل د مخنیوي قانون چې د ملي شورا د ولسي جرګې او مشرانو جرګې لخوا په 50 څپرکو او 90 مادو کې تصویب شوی توشیح کوم. همدارنګه د دې فرمان په دویمه ماده کې یادونه شوې چې دغه فرمان د توشیح له نیټې وروسته نافذ او د ملي شورا له مصوبو سره په رسمي جریده کې خپریږي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر د روان کال د چنګاک میاشتې په 4 د پیسو د سپینولو او له جرایمو د ترلاسه شویو عوایدو د مخنیوي قانون هم توشیح کړی و. خبرونو ته تر لږ ځنډ وروسته دوام ورکوو او بهرني خبرونه به وي چې د ازادۍ راډیو په همکارۍ چمتو شوي.
بیا هم خراغلاست. ټاکنیز زولانجو په کندوز کې سوداګریز فعالیتونه له رکود سره مخامخ کړي دي. د کندوز د سوداګرۍ اوسنیو خونه د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د ټاکنو مسئلې اوږدېدو بهرنیو هیوادونو ته د صادراتو کچه 40% راټیټه کړې ده. په همدې وخت کې سوداګر او هټیوال هم وایي د ټاکنو موضوع په ډیرو بیو اغیز کړی دی. د کندز د سوداګرۍ خونې د صادراتو مدیر وایي د ولسمشرۍ ټاکنو بهیر اوږدوالی په سوداګریزو معاملو او د توکو په بیو منفي اغیزه کړې ده. دوی وایي له کندز څخه بهرنیو هیوادونو او په تیره بیا تاجکستان ته تا د صادراتو کچه 40% راکمه شوې ده. قبل از برگزاری انتخابات دوره اول و پیش از او تا چند ماه قبل از البته صادراتی که ارقامی که ما داریم از صادرات البته از طریق شیرخان بندر که صادر شده به کشورهای همسایه واقعا که صادرات خوب بوده، ولی متاسفانه که دوره اول انتخابات و بعد از او که باز چالش های دیگه برای دوره دوم انتخابات باز راه اندازی شد، چالش های دیگه واقعا که رونما شده و بالای صادرات هم این تاثیرات بسیار زیاد مستقیم داشته و تقریبا حدود 40-30% کاهش در صادرات نشان میده. په همدې وخت کې په دغه ولایت کې یو شمیر سوداګر او هټیوال وایي بهر ته د مالونو په صادرولو کې لیوالتیا کمه شوې ده. دوی وایي په بهر کې د افغانستان د صادراتو د پلور کچه هم ټیټه شوې ده. چارواکی وایي په دغه ولایت کې د 3000 په شاوخوا کې سوداګر، کسبګر او صنعتکار ثبت او راجستر شوي او په سوداګریزو چارو بوخت دي. د جلال آباد اوسیدونکي د خوراکي توکو د بیو له لوړېدو شکایت کوي. دا کسان وایي هټیوال د روژې له پیل راهیسې خوراکي توکي تر پخوا څو چنده لوړ د خپل زړه پر بیو پلوري، خو هیڅوک یې پوښتنه نه کوي. بلخوا د ښاروالۍ مسؤلین هم په جلال آباد ښار کې د هټیوالو خپل سری او د خلکو ستونزې مني، خو وایي د حل لپاره یې جدي هڅې پیل کړي. په دې اړه پام وکړئ د رحمت الله زیرمل دغه رپورټ. د جلال آباد استوګن وایي دغلته هټیوال په پلو لارو پارکونو او نور عامه ځایونو کې په خپل زړه پلور کوي او د خلکو پر مخې لارې بندې کړي. خلک وایي دغلته هټیوالو د هر څه لپاره په خپل زړه نرخونه ټاکلي. دوی وایي د روژې په میاشت کې د پخوا په پرتله د هر څه بیې څو چنده لوړې شوي، خو هیڅوک یې مخنیوی نه کوي. دوی وایي که په ښار کې ګډوډۍ او لوړې بیې هم دغه ډول دوام وکړي، د دغه ځای خلک به د بېوزلۍ او د لوړو بیو له امله نورې سیمو ته وکوچېږي. عام خلک په ښاري ګډوډۍ او بې نرخۍ کې د ښاروالۍ مسؤلین پړه ګڼي او وایي ښاروال له کاروباریانو د سرغړونو په بدل کې بډې اخلي. ښاروالي شته دی، هر څه شته دی، خو پام نه لري، خپل جیبونو ته پام دی، خپل ځان ته پام دی. ښه موټر کې وګرځي، ښه بنګله جوړه کړي، ښه ښایسته وګرځي، هغه ستا او زما غم کې نه دی. ښار یو خپل ځان ته رشوت دی چې اخلي، جو شل لپې سل لپې په خوله کې ورکې غوستې باندې نو څه به ورته د دو دوکاندارانو پسې راشي. استوګن وایي ښاروالي د بهرنیو توکو د بیو د کنټرول تر څنګ د کورنیو توکو د بیو په کنټرول کې هم پاتې راغلي. دوی وایي له روژې وړاندې د یوې کندې یخ بیه 500 افغانۍ وه، خو اوس پر 1500 افغانۍ پلورل کیږي. وروره دا داسې یو ښار ده